مفتی سے پڈیر کم عمر کی پر سوشل میڈیا باندې ډیر زیات وایرل شو تکه چی کپ میډیا باندې زمون علماء حق ناراضی او علماء میدان ته ناروزین او اغیار خلق په قبضه کی دی اصل ډیگری چې داغه د قران ډیگری ده تعلیم چې تا ته څومره ډیگری ورواچي خو چې وفات شي او کپن دل درکې ټوري ډیگری بدر نه خط پش سوالی بازار ته چلاړ شي نه خراب غوړه خو یو ورځونه غسته ټماټر خو یو ورځ خاوانه غسته پټ گوڑا کی خوبت پی جنی او پټماټرو کی خراب او سخا پی جنی صرف په دین کې نه پی جنی اکثر منګور زم معاشره کې سومرل مې کرام چې کم دی په دوی کې د حسد د بغض د کینی مې یار ډیر زیات سیوا شیره حدیث مبارک کې راځي علما وای چې د دوو کسانو 51 بدنې کو نه خالی پروت دي د سزان نستړې کې نغهو چې حضرت صاحب کې علم هم زمانه سیوا دی فقاهت هم زمونږ نه سیوا دی زمونږ په مشرانو کې دی زمونږ په اکابرینو کې دی خو هم خپل ځوانه الله درکړي دی په دیني زړې کې دا دعا کوي چې خدای زمونږ ځوانې د دین خلاف مې استعمالې خو بسم الله الرحمن الرحیم اراسره موجود دی حضرت مولانا محمد اکبر حقانی صاحب مفتی صاحب د ټولو نه مخکې درته په خپل پروګرام کې د زړه کې مینا هر کله وي جزاک اللہ اللہ خوشحالک الحمدللہ اوتی سے براروانی پلار باندے د خلق مینا محبت تا پس نظر باندے گوری دیر زیات خوشحال شو چې د علاقې مون سره محبت اظهار د دین سره دی د الله سره دی د الله د رسول سره دی معلومی کی دا چې د علاقې کی دین سیوا دی د الله او د الله د رسول سره مینا ډیره ده زکه زمو سره مینا اولی سے اردو کې وی کنه وی آ گیا چا گیا مفتی سے پڈیر کم عمر کی پر سوشل میڈیا میں ڈیر زیاد وائرل شو سو وجوہات کی دیشی سو وجہ دی غما تے زان لو وجہ اللہ دی خیر ہو کی او سو وجہ کی دیشی دے استادان او والدین دعا گانی جی نور خیس را سلام نشتا مخیتا مفتی سے پدی پور پتن دور کی دو سوشل میڈیا سومرا اہمیت تے رجینن سبا خوڑیر ضرورت تے زکا چی کپ میڈیا باندی زمون علماء حق نرازی و علماء میدان تا نروزی نو اغیار خلق پی قبضہ کی دیر خلق دیسی دے چی اغم مساجدو تا نرازی اغم مدارسو تا نرازی نو کو دا میڈیا دا پرچارم دا علماء حق ختم شی نو ایند دور دیسی را روان دے چی اغیار با پی قبضہ ہو کی و کڑی دا پی زوم چی دادن وقت ضرورت تے و دیتا راوتل پکار دیو دا دین دا اشاعت تا پارا دا یا وقت ذریعہ دنن سوا مولی سب دو نوجوان نسل زیاد تر رجحان آغا سکولون طرف تا دے کالا جنون طرف تا دے پزید دے چی دا غوی رجحان دینی مدارسو تا بے نو تعلیم خون دا وقت یو ضرورت تے و دا وقت دا گزران یو طریقہ دا خو آسان کار آسان فرق دا دے چی تعلیم چی دے دا د وخت ضرورت ته دا یو دنیاوی هنر دی لکه دنیا کې خلق یو هنر یې زده کوي چې سبب په زری زق په اسانه ګټم نو تعلیم صرف یو دنیاوی هنر دی نور اصل علم او اصل مقصد چې دی هغه قال الله او قال الرسول دی اصل ډیگری چې دا د قران ډیگری ده تعلیم چې تا ته څومره ډیگری ورواچي خو چې وفات شي او کپن دل درکې ټوري ډیگری بدر نه خط پش واحد یو د قران ډیگری د چاغه په سینه کې دند د او د کفن د لاندې د ال ته بدا یو ډیگری کار کوي نو په کار د چې د دیم لګه اصلاح وکړل شي او د دیم مدارسو طرف ته لګ رغبت پیدا شي مفتی سے پر سوشل میډیا باندې د مفتی منیر سے ډیر زیات کلیپونه تاسو ګوري او دا شیر کیږي زمون نوجوان طبقه زیات تر دا غوی ماین دا غوی سوچ فکر هغه طرف ته دي سبي رام ورکه نوجوان طبقه ته یاره زه کو درته حقیقت او نو خپه دا نوجوانان پو ودي چې دا حق دی دا باطل دی دا جایز دی او دا ناجایز دی په دې ټول خلک پو ودي سواړی بازار ته چلاړ شي نه خراب غوړه خو یو ورځونه غسته ټماټر خو یو ورځ خاوانه غسته پټ ګوړه کې خوبت پی جنې او په ټماټرو کې خراب او سخا پی جنې صرف په دین کې نه پی جنې خپي پو دی ار نوجوان پی پو دی د اسی رزان د پاره یو سهاره ګرځي قدرې خپي پو دی خور ته پته ده چې دې دومره تحقیق نشي کولای چې دا عالم د کم مسلک سره تعلق ساتي د فراغت د کم ځای نه شوي دی دا تحقیق دوی نشي کولای په سواړی کې ګرځي د دنیا د پاره چې ګوړه لې سمره تحقیق کې د سې لګ د علماو تحقیق کې او دا د دې د پاره هرگز دلیل نشي جوړای چې دا عالم دا وې دا وینو مونږ سوکو اجو مونږ ورسو وکړل قوم نکړل دا بالکل دلیل نه دی دی براوزی او مدرسې ته برازی د علما او خوال برازی خپل مقامی علما ول دی راش دا غی نه دی تپوس کی چاغي روح نمایو کی
اکثر منګور زم معاشره کې سومرل مې کرام چې کم دي په دوی کې د حسد د بغض د کینی مې یار ډیر زیات سیوا شیره اخر د سوجرا کم کمزوري ده حسد یو خو بی اختیار بی اختیار حسد دی کنه بنده اوس بی اختیار اوس رړه ترازی نه پاغي خو بنده ګناګار نه دی زوم نه ان شاء الله دومره خو بنئ چې علماو کې به حسدی دسې ډیر بنئ بی اختیار خو سړی مجبور نه دی بی اختیار دی او سړی پړه کې حسد دی دیخ کار کوي نه داغه خلاف را پاسی نه داغه بد نه وای هغه ته تکلیف نه ورکی نو دا خو یو فطری عمل دی خو به هر صورت حسد انتهایی ناکاره ګنا ده حدیث مبارک کے راضی وی حسد نے کئی دسی خوری کما تأکل النار الحطب لکور چی لرگی خوری دسی دا حسد خطرناک بیماری دا حدیث مبارک کے راضی علماء وائی چی دا دو کسانو اکاون بدنے کو نخالی پروتی دے دیا سیزان نستڑے کئی یو چی دا چا رزق حرام دیکھ حجون کی عمری کی عبادات کی بس رزق حرام دے دا اول فائدہ نہ ورک د 51 بدن نیکو نیکو نه خالی پروتی زکه د پامالو کې قبولیت نشته دی کی خو قبولیت نشته دویم چې کم سړی کې حسد دی د 51 به همر بر د نیکو نه خا دی نیکي کی او حسد خوري دی نیکي خوري کی او حسد خوري او دا دومره عظیم ګنا ده دومره عظیم مصیبت ته چې دا حسدګر چرته د په حسد په وجه غبل ناکام نه شو خو مر له ځان وخوړو زانی ناکام کو غبل د په حسد نه ناکام کی او دا عظیم ګنا زکه چې دا د الله په تقسیم باندې او اعتراض دی یو سړی له الله علم ورکړي مال ورکړي تا سره حسد دی نو دا خو ته د الله په تقسیم باندې اعتراض کی نو دا ډیره متعدی ګنا د خدای دې زمونږ د ټولو حفاظت نصیب کی بس په دې جماعت کې د جمعې په شپه باندې پیر طریقت حضرت مولانا سید الرحمن صاحب هغوی د اصلاحی یا د ذکر یو حلقه لګی زیات تر خلک په هغې باندې اعتراض کوي هغې ته په ښه نظر باندې نه ګوري ستاسو سرایي ده نغه خو چې حضرت صاحب کې علم هم زما نه سیوا دی فقاحت هم زمونږ نه سیوا دی زمونږ په مشرانو کې دی زمونږ په اکابرینو کې دی چې دومره لوی عالم یو اصلاحی مجلس لګی اصلاحی ذکر کوي تقریر کوي نو دا هغه سره به خامخا په دې باندې دلیل دا داسې بی سند نه ای لګیا بی ثبوت نه ای لګیا زمونږ مشران دي د هغې سره به په دې ډیر دلایل وي او ښه په بصیرت په لیږي انشاءالله چې سوشل میډیا باندې ډیر خلک تاسو ګوري اوري خصوصا نوجوان طبقے تا پیغام ور گئے نوجوانان طبقے تو خزمار طرف نہ دا یو پیغام دے چہ حدیث مبارک کے راضی چھ سو د سڑی نہ سلور تپوس نہ شوی نہ دے قدم د زین نہ شی خزول اگے کی یو غٹ تپوس تے عن شباب ہی فی ما ابلا دی زوانے بارے کہ با اللہ تپوس کی چرا زوانی دی پس کے زڑا کڑے وڈی ایر قیمتی دا دی زوانے مثال دا ووری دے کدا واور تا په ډیران کې خود اوم ویلې کیږي او کوبو ته دی وروا چول نو به یخیږي دا ډیره قیمتي ده د ځواني چرته د ځواني عبادت او چرته بیا د بوډاپی عبادت حدیث کې راځم چې ځواني مخ کې د بوډاتوب نه غنیمت وګڼه زه خو هم خپل ځواني الله درکړی دی په دین یې زړې کوي دا دعا کوي چې خدای زمونږ ځواني د دین خلاف مې استعمالې خصوصا ډیر نوجوانان طبقه په ټیک ټاک ولي یا د کله کوګ ولاړی کله نیغ ولاړی او کله سر سر توري دا ویډیوګانې په ټیک ټاک جوړی دومره پالور می شو دومره شو دومره شو دا دی ته دی حقیقت کې ډیر قمقل لے سبا به دی مړی او د ده به 20-25 لاکھ پالوري او د ده دا ویډیوګانې او ګانې به ګوري او قبر کې به د ته عذاب میلاویږي د دې نه بالکل نوجوانان طبقه احتراز وکړي اس خیر په دې کې نشته دا ځانله یو بوج سیوا کولی سبا به مړی او دا ویډیوګانې به خلک ګوري او دا عذاب به درته قبر کې میلاویږي مزې به د ویډیوګانو نه نور خلک خالي او تاسو به قبرونو کې پراته حدیث مبارک کې راضي په ټوله دنیا کې الله ته خوښ سیز قال النبي صلى الله عليه وسلم ما من شيء احب الى الله من شاب الطائب پټول دنیا کې الله ته محبوب سیس چې دغه ځوان سړی توبه ده په دې الله ډیر خوشاله کې زما ټول ځوانانو ځان له الله سره زمونږ نه بغیر یو جماعت کې کینه کور یو ګوټ کې کینه چې سدي کړی دي تاریخ پیمانتی اختیار کو دستر گونه یو دری وخت کیو بایو الله وی ما ته د خپیمانه سړی وخت کی ډیره خوخی وی الله مون ټول خپیمانه یو
مختورن یو او دا ځواني به نر زور د دین د علماو د دې خلاف په الله چری نه استعمالوم. دا یو لوی غنیمت دی سبب دې وخت پسې ستومانه. مفتی صاحب علماء کرام هو ټول زمونږ د سر ګل نه دي تاج نه دي زیات تر خلک تاسو اوري تاسو پالو کوي صدا سی وظائف تی کم تاویزونه در سره دی چې حلق تا ګوري اوري وظائف ته وړو زو وزګاری ګم دومره سبقونه وی دي دومره وظائف چې تا وړو وزګاری ګم بس الله دې رحم وکړي دا به د الله تر طرف نه یو مهرباني یو پزل وي او خدای دې زمونږ عیوب او زمونږ کمای دې خلقو ته نخکاره کی. بس بلندو خبره داد بعضی وخت کې مال جړا راشي هم خدای کدا خلق زمونږ د باطین نه خبر خو هم خدای دا خلق مونږ ته ګوري او ظاهر ته هم ګوري. خدای څنګه چې را باندې دا خلق ګمان کوي دسې مونږ جوړ کړي نو څنګه چې د دې خلقو ګمان دی خدای دې دسې مونږ جوړ کړي. بس خدای دې زمونږ عیوب پټ وساتي خدای دې زمونږ کمی نه ښکاره کړي. مبارک شیخ صاحب راته بله ورځ وی پلو مبارک شیخ صاحب وی د دې ځوانانو محبت الله ستا په ډکې ورچولی دی خندلی وی ما سره یو کس راغلی دی وی ګرځي ما سره او مرید ستا دی وی چې مولوی صاحب سره به میلاویږم بیا ما سره میلو کو نما ته دې د ځوانانو محبت الله ستا پړ ستا محبت الله د دې پړ کې ور اچولې دی وی د دې اصلاح پتا فر شوی چې د نوجوان کل اصلاح به نور تکه مې بس خدای دې را له توفیق راکې بس الله دې خوشاله کې او الله دې ول د دې بدلی ور کې شکر دې چې چرته په نورو خلکو پسې منډی نه وي د دې ته هم ای به خیر دې دې له مینه ورکوي د دې سره سلام لګ مضبوط کوي په دې سلام کې ډیر کار دی نو ویله سلام چې به سلام دې سی وکو اغه پوری به لاس نه پرې خو چې رسو پوری به ولاغه لاس نه پرې اغه پوری به بندنه مخ نه اړو چې سو پوری به تی بندنه وړ زوم کو دین او جوانانو سره لګ مونږ دې سی مضبوط سلام شروع کو لګ مینه ورکو امید دې چې دا نو جوانان به خدای دې مدارس او تراولي ادا ځوانه به ټولی په دې مدرسو کې او په الا الله او په ذکرونو او په عبادتونو کې تیریش لګ مونږ لم دې سي دغه په کار دي چې لګ دا نوجوانان ځان تر انیس دی کو حدیث مبارک کې راځي وی نبی له سلام له چا د نجران نه صادر راوړو دا پیس کې چې وی په دې ګولکاری شی و نسیږي وی نبی له سلام دې سي توکړو چې باندې چیراغ دې سي صادر اونیو کنه رايخ کو وی دا تعالی چې الله صدر کړي نو مونږ ته به کرا کنه حکم وکا صحابی وی چې ما وکتل نو په دې ځای کې ولای صادر نخې جوړې کړې دې سي جوخه تیراخ او خو زمور گیزی کې وی ما چې دا نبی له سلام به اوس د تسوای وی نبی له سلام چې ورته دې سي مخ کا کنه غي باندې چې ته وکتل دل ته مارای کې نخې وی په خندا شو چې دلته ورکه دلته ورکه نو زوام خیر دې ظاهر رضی الله تعالی عنہ یو صحابی د باندې نبراتو نبی له سلام لبه تحفه راوړ نبی علیہ السلام به د قدر کوي دې مونږ ته بانډه یا دې مونږ ورته مدینه یاد لکه مونږ بوله د کلی تحفه ورکو دې د بانډه هغه وی دې سیناسو م بازار کې وی نبی علیہ السلام راغې دې ترخونو کې را ل لاسونه را نه نواسن حدیث را ل پسترو کې خود وی چې غلام خرصوم سو خوایل نه په ما ته خو پته نه وی دې سترګو دې ګوټونه کې چې مې وکاته چې دا نبی علیہ السلام دې وی د عمله می پوری دې سی مګله چې اوس می پری نه دي یما ورته چې د الله حبیب ما بډیر کوټو مو میګورې ته ما خرسای خو ما بډیر کوټو وینبی له سلام راته وی چې کتا ته ځان کوټه ښکاری خو ته د الله په دې سکارې زو ما چې لګ مونږ دیم دی نو جوانانو په مونږ یو حق جوړیږي کدی مونږ اون تر وکنه او دې ځان ته لګ رانیز دی کو خیر دې نه نیګیر نشته سبب یې ګیره او نن سنت لباس نشته ان شاء الله سبب سنت لباس ډیر خیر به ما سره یو کس اسی به زما دی تغرونو بس به ګرځیده ګرځیده ما سره ورو ورو دی سره نږدې کېده را نږدې کېده و لګ ډیر خره تر نږدې شو ورو ورو هغه ګیرو د ول اختر کې شراله راغې دی سو د ګیره و بیٹک کرا تا کینا اړه می خوشاله شو ما ته وی والده می کور چې لا سوچت کې تا ته دعا کې خندلې وی چې لکه دا ستاد د مولوی صاحب سره دی تعلق زوم چې کو دا خلق مونږ لګ را نږدې کو نو دا د ګیری پری دی مو دا د ګیری وګدی مو دا د صلاحو دا لباس می اختیاری دا لباس په می اختیار کې د دې ډیر خیر وشه ډیر خولي ځواني دي نن د دین خلاف استعمالیږي سبب لګي په مدرسو کې به چرته طلبه او خدمت کوي سبب زمونږ صرف چرته په صف اول کې ولاړی د عقیده ختم نبوت په میدان کې برا سره ولاړی د دې ډیری مضبوطی جذبی دي ډیری مضبوطی چې دا یم کل مونږ سره یې کنه په هر میدان چې مونږ ورزو مونږ به ډیر ډاډه یو ان شاء الله دی ډیر زر روچتیږي او ډیر زر بدلیږي مو نو زم کو لګه توجه مونږ دې ځوانانو ته ورکړو دا وړي راخي ان شاء الله.
ډیره مننه دا مفتي صاحب، اجازه واړم، خدا حافظ.